السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګلونو محصلینو په دغه ویډیو کې خبرې کوو چې څنګه موږ کولی شو unattended installation ترسره. معنا دا داسې یو انسټالیشن ترسره کړو چې هغه کې مینولي زه انټراکشن ونه کړم. د نمونې په ډول یو اس بي کمپیوټر سره پلګ کړم، هغه انیشیل سټارټ واخلم F12 وهم په ډل کمپیوټر کې او یو اس بي انتخاب کوم چې د هغې نه انسټالیشن وشي. نور مخکې ټول انسټالیشن باید اتومیټیکلی خپله وشي. هغه اینډ یوزر چې کوم اګریمنټ دی هغه هم خپله اکسپټ کړي، پارټیشن هم خپله انتخاب شي، خپله فارمیټ شي، سلیکټ شي، لنګویج، ریژن، ایوریثینګ هر څه وشي. معنا دا چې د F12 له وهلو وروسته د کمپیوټر کې چې ماته لاګین سکرین راځي یا ډیسکټاپ پر ماته راځي تر دغه ځای پورې دا ټول کارونه باید خپله اتومیټیک وشي. unattended installation هغه مهال ډیر ښه دی چې تاسو ملټیپل کمپیوټر کې ایټ ټایم انسټالیشن کوئ، نو دې کې یوزر انټراکشن کم دی. صرف انسټالیشن سټارټ کې نور ترې کار به خپله کېږي. خو ملګرو دغه unattended installation په خپل سر نه کېږي. د دې لپاره به تاسو یو آنسر فایل جوړوئ. صحیح ده؟ تاسو ژبه کم ده، ریژن مو کم دی، کم سیټینګ غواړئ په کم ترتیب، ځکه تاسو چې کله انسټالیشن کوئ خو دا خپله تاسو دا هر څه انتخابوئ. مګر چې کله unattended انسټالیشن وي معنا دا انسټالیشن خپله نه کېږي. تاسو تیار یو آنسر فایل جوړوئ، په هغې کې ورته وایئ چې دا یوزر اکاونټ کریټ کا، پاسورډ به دا وي، دا سیټینګ زه غواړم. نو د انسټالیشن پر مهال دغه تا چې کوم آنسر فایل جوړ کړی وي دا تیار په د ISO ایمیج کې وي، نو د همده نه دا لوستل کېږي. معنا دا سیزونه ته خپله ورته نه انتخابوئ، مګر تا مخکې نه اتومیټیکلی د فایل کې چولی وي هغه دا لولي او انسټالیشن کېږي. صحیح ده؟ نو تاسو دغه یوه خبره زده کړئ چې د آنسر فایل په واسطه دا انسټالیشن کېږي. د آنسر فایل کې ورته موږ د خپلې خوښې ټول سیټینګ بیانوو. د آنسر فایل چېرته جوړیږي؟ مختلف ویب سایټونه دي چې دغه آنسر فایل جوړوي، چې یو ویب سایټ دی windowsafg.com، وینډوز آنسر فایل جنریټر. خو بدبختی دا ده چې دا ویب سایټ کې ډېر په اسانۍ او ښکلي جوړیږي، دومره سیټینګ سخت نه وي. خو دغه ویب سایټ اوس ما وکتو ډاون دی. که وروسته دا ویب سایټ اپ شو نو زه به بیا کوشش وکړم چې بل ریکارډ په همدې ویب سایټ باندې وکړم. ډاون دی مګر نور ویب سایټونه هم شته چې دغه فایل ماته جوړوي. زه به راشم سرچ به وکړم وینډوز آنسر فایل جنریټر، وینډوز آنسر فایل جنریټر ورته ویب سایټ دی ملګرو، وینډوز آنسر فایل جنریټر. همدا ویب سایټ ما اوس اکسس کوو، نه اکسس کېدو نو از اټ ډاون ویب سایټ ته زه لاړم چې آیا زما کمپیوټر مشکل لري که دا ویب سایټ ډاون دی. نو ما ته دوی ویل چې windowsafg.com is down for everyone. مشکل تاسو ته نه دی، دا ویب سایټ ډاون دی په الحال. نو تاسو کولی شئ چې دغه ویب سایټ ته لاړ شئ او په دې ویب سایټ کې دغه آنسر فایل جوړ کړئ. خو دا چې دا ویب سایټ اوس ډاون دی نو زه بیا بل ویب سایټ کې جوړوم. که بل وخت مې پیدا کړو او دا ویب سایټ اپ او انشاءالله بیا ته په دغه ویب سایټ هم د آنسر فایل جوړم. اوس راځم د لومړنۍ لینک ته، دې ویب سایټ نه هم زه کولی شم آنسر فایل جوړ کړم، نو زه یې همدلته جوړوم. صحیح ده؟ د آنسر فایل دلته پوښتنې دا به جوابوي. اول دا دی چې انسټال وینډوز یوزینګ دیز لنګویج سیټینګ. ژبه به د کم ځای ته کولی شي ملګرو، تاسو خپله ژبه راواخلئ. زه هم دا انګلیش لنګویج راخلم، دا انتخابوم. دا چې زه دلته انتخابوم دا فایل به ډاونلوډوم، نو اړتیا نشته چې بیا هلته مانه مینولي دا شیان وغواړئ، بس د آنسر فایل به لولي او دا کار به کېږي. ښه، سپیسیفای د فرست لنګویج ان کیبورډ لیاوټ. د کیبورډ لیاوټ دی په کوم ترتیب وي؟ زه هم د انګلیش یونایټډ سټیټ دی وي. سپیسیفای سیکنډ لنګویج کیبورډ که غواړئ دلته انتخاب کا، تھرډ که غواړئ دلته انتخاب کا. زه ورته دا صحیح ده. هوم لوکیشن، ستاسو هوم لوکیشن چېرته دی؟ یونایټډ سټیټ. تاسو کولی شئ چې دلته افغانستان ورته انتخاب کړئ چې افغانستان دی. دلته که تاسو ګورئ سلیکټ لنګویج سیټینګ انټراکټیولی ډیورینګ وینډوز سیټ اپ، که دا چک ولګوئ دا بر آپشن بیا ټولې ختمیږي. معنا دا چې کله وینډوز انسټالیږي له ما نه یو غواړه هلته، نو زه خو unattended انسټالیشن کوم، نو هغه وخت کې زما نه باید دا انټرویو نه غواړي. پروسیسر ارکیټیکچر ستاسو کوم دی؟ د انټل AMD 32 بیټه دی. زه یم نه 64 بیټه دا به ورته انتخاب کړئ، که نه دا به ورته انتخاب کړئ. که ستاسو 32 به ورته انتخاب کړئ. زما کمپیوټر چې کوم دی 64 بیټه انسټالیشن دی، 64 بیټه دی او وینډوز انسټالیشن هم ورته 64 بیټه کوم او ایکس 64 ارکیټیکچر لري. صحیح، دا به تاسو دلته انتخاب کړئ. که تاسو وینډوز 11 کوئ هغه کې هغه د وینډوز 11 ریکوایرمنټ وي چې TPM او سیکیور بوټ دا غواړي. که تاسو غواړئ چې هغه بایپاس کړي دلته چک ولګوئ، دا بایپاس کړي، دا هم بایپاس کړي. شته
نو تاسو کولی شئ چې دلته د خپلې خوښې سیټینګونه واخلئ. د کمپیوټر نیم به څنګه وي وی رینډملی چوز کي. ورته یم نه یار زه ورته نوم ورکوم ماهر ډیش پی سی، دا به یې نوم شي. وی وینډوز د په څه رقم انسټال شي؟ کمپاکټ اپریټنګ سیسټم ته هم خپله ډیسایډ وکړي که کمپاکټ یې غوښتو کمپاکټ او ایس دې ډیسایډ کړي. let windows determine your time zone based on language. زه ورته یم زه خپله ټایم زون انتخابوم. ټایم زون به زه خپل انتخاب کوم د کوم ځای؟ کابل به زه وګورم. کابل where is کابل؟ ټایم زون به زه واخلم کابل دی کې. کابل پیدا کول پکار دی دلته. کله ناکله بس موږ هم څه کار نه کوي. ذهن دلته مو اوس یو ځای کې وکتو کابل UTC 4:30. نو ټایم زون مې د کابل واغستو. اوس وایي که نه وایي پارټیشن سټایل کوم یو کاروئ؟ GPT کاروئ که MBR؟ نو که تاسو لومړنی چک ولګوئ پارټیشن د ډیسک انټراکټیولی نو بیا تا نه غواړي. زه ورته نه زه خپل انتخابوم د MBR دپاره. بیا نو که تاسو هغه وینډوز دغه بل ویب سایټ اپ شي هلکې ته به زه ښایم دې کې هلته اټومیټیک اخلي. بیا تاسو ته وایي که نه چې کوم پارټیشن به C ډرایو وي چې زه یې دغه کړمه. نو په MBR کې تاسو پوهېږئ چې بای ډیفالټ دویم پارټیشن C ډرایو وي او په GPT کې څلورم پارټیشن C ډرایو وي. که تاسو په دې خبرو نه پوهېږئ نو موږ دې باندې پسته کورس کړی دی. بیا هغه کورس سره چیک کړئ یا د ټربل شوټینګ کورس کې دا ټولې خبرې موږ کړي. دلته اټومیټیکلی دوی خپله بیا سلیکټ کوي ډیسک پارټ less disk, select disk 0 او list partition. ګوره ما سره GPT partition دی. څلورم partition by default زما C drive وي نو دوی اټومیټیکلی دا ډیلیټوي او هلته به انسټالیشن کوي. او په MBR کې به تاسو سره دویم partition C drive وي. صحیح ده. نو که تاسو بل کوم ویب سایټ کاروئ لکه وینډوز APG والا هغې درنه بیا دا هم غواړي چې GPT کاروئ که MBR او په دې کې درنه بیا غواړي فرتر چې تاسو کوم یو partition کاروئ او په هغې کوم یو ډرایو چې دی C drive دی. نو که تاسو بل کوم ټول کاروئ هلته تاسو شاید درته ووایي چې GPT انتخاب کوئ نو هلته څلورم پارټیشن ډایرکټ په ډایرکټ راخلي. ولې چې GPT کې څلورم پارټیشن ستاسو C ډرایو وي او هغه دوی وایپ کوي ختموي. په MBR کې بیا دویم پارټیشن په دې ځینې شیانو باید تاسو پوه اوسئ. وینډوز ریکوري انوایرمنټ څنګه جوړ کړم؟ یو ځان ته ریکوري انوایرمنټ RE چې کوم دی د هغې دپاره ځان ته پارټیشن جوړ کړم 1000 MB او که نه همدې C ډرایو ریکوري کې درته واچوم یا که بیخي نه جوړئ وایم هم دلته ځان ته یې جوړ کړه. دلته وایي تاسو کولی شئ چې دې اپشن باندې کلیک وکړئ تاسو ځان ته سیټینګ وکړئ ښه د ډیسک پارټ په تھرو چې هلته بیا رن شي. زه ورته نه یار دا نه رن کوم. ګوره هغه اپشن څه شو؟ زه پارټیشن ډیسک همدا چیک لګوم. تاسو دلته کولی شئ خپله دا څه ورته وکړئ. صحیح ده. ورته نو دغه نه دی کول پکار. دا سکرپټ خو رن کوئ نه کوم سکرپټ ویم سکرپټ نه رن کوم. کوم یو کوم ایډیشن کې کاروئ تاسو دا وینډوز انسټالیشن وکړئ. ګوره ځکه هلته ورته نه بیا دا نه غواړي که نه ته به یې دیز نه ورته ورکړې یار. ورته یم پروفیشنل ایډیشن کې وکړه او مې اکټیویټ کوه. صحیح ده. تاسو کولی شئ دا اپشن واخلئ خو زه ورته لومړنی اپشن اخلم چې اکټیویټ کوئ ما. دلته وایي بای ډیفالټ کوم اکاونټ زه جوړ کوم. ورته یم د ماهر په نامه اکاونټ به جوړ کړي. ډسپلی نوم به یې ماهر افغان وي او پاسورډ به یې پیس وي او اډمنسټریټر کې به وي. صحیح ده. همدا جوړ کړه. فرست لاګین وایي اول چې زه لاګین کېږم څه وکړم؟ وایم لاګ آن ټو د فرست اډمنسټریټر اکاونټ کریټډ په همدې ماهر یوزر ته به لاګین چې وایم. صحیح شوه. دلته نور سیټینګونه هم شته. اکاونټ نه اضافه کوي نه. پاسورډ د نه ایکسپایر کېږي. ورته وایم ډیفالټ پالیسي د لاکاوټ دپاره وکاروه. چوز ویچ فایل ار هیډن. کوم فایلونه د هیډن شي دا ټول سیټینګ دي ښه ملګرو. تاسو بیا دې کې کولی شئ د ګوره سټارټ مینیو او ټاسک بار کې څه رقم سیټینګونه درکړل شي دلته واخله دې تیار ځان ته. ویجټس راشي که را نه شي. وینډوز 10 کنفیګر د ټایلز څه رقم ټایلز درته راشي. وینډوز 11 دپاره دغه وکړه. ډیفینډر د ډسیبل وي که نه او دا نور ډېر اپشن دي. تاسو کولی شئ دلته ګورئ خپلې خوښې اپشن شیان غواړئ څه نه غواړئ ادې راشي. ډیسکټاپ شو ډیفالټ ډیسکټاپ. ګوره که ته وایې نه دا ایکن یې ماته وښیه زه ورته یم چې څنګه انسټالیشن وشي ډایرکټ یو ډیسکټاپ راته وښیه یو راته ډاکومنټ او یو نیټورک درې بس. ورچوالایزیشن سپورټ دې ولري. یو یم یس
دا ټول دې پکې ټول انسټال شي. وای فای دې بای ډیفالت راشي که نه سیټینګز ته خو مو خیال شته ملګرو. د خپلې خوښې پرسنلایزیشن دي کلرز انتخابي رقم تاسو کولی شئ دا دې نه ځان ته برابر کړئ. یو خاص دغه غواړئ رن کړئ سکرپټ ورته نه د ټول سیټینګونو تر سره کولو نه وروسته دلته راشئ تاسو اوس دا خپل فایل ډاونلوډ کړئ په XML فایل کې download.xml فایل په دې کلیک وکړئ تر څو دا فایل تاسو سره ډاونلوډ شي. دا تاسو چې کوم ټول سکرپټ دی ښه دا اوس ډاونلوډېږي تاسو سره. همدا سکرپټ چې دا بیا مونږه څه کوو ښه دا ISO فایل ته ورڅه کوو راچو. دې فایل باندې راځم دغه فایل ماته ډېر اهم دی ګوره unattended XML فایل. بس اوس به څه کوو ملګرو فایل مې کریټ کو دې کې انصر کی ټوله شته صرف او ارت مې ورته وکړل چې انسټالیشن پر مهال دا کار کوه او دا انسټالیشن MBR لپاره ما اخیستی که نه ملګرو. نو دا فایل چې ما جوړ کړو ملګرو د MBR انسټالیشن به دننه کېږي. اوس به دا زه راواخلم دا به ځان سره زه کاپي کړم او اوس به یو کار کوو ښه ملګرو. دلته unattended انسټالیشن لپاره ما تیار یو څه جوړ کړی دا به زه رنیم کړم پور MBR د MBR لپاره. دا فایل به اوس وړو او د ISO ایمیج داخل ته به اچو. دلته اوس کار دی ښه نو دلته تاسو غلط نه شئ فایل تیار جوړ شوی دی. اوس به زه راشم یو ISO ایمیج ته دا وینډوز 10 ISO ایمیج دی که نه دا به زه رایټ کلیک کړم او زه دا به اوس اوپن ود پاور ISO کړم او دا فایل به زه دلته اوس راوړم ایډ. دا فایل چیرته دی دا کوم چې ما انسر کی جوړه کړې ده دس PC کې ده په دس PC کې بیا په E کې ده او په E کې بیا په SMA کې ده. SMA کې ټربل شوټ کې unattended او دا فایل دلته راځي کول پکار دی. ګور دا فایل دلته راغلی unattended.xml دا نوم به نه چینجوئ ملګرو. دا به اوس سیو کړئ. ګوره سیو کې دلته دوه خبرې دي. یو داسې ایمیج دی تاسو سره چې هغې نه ته کله USB بوټ کي عادي نو هغه کې به انسټالیشن به ته کوې. اوس د دې ایمیج داخل ته ما unattended فایل واچو انسر کی دا فایل چې ته اوس کوم USB ته ولېږې او بوټ کي نو چې هغه کوم کمپیوټر ته انسټالیشن کي هغه انسټالیشن به unattended کېږي. نو یو کار وکړئ که تاسو سره چېرته ځای وي د خپل اصلي چې کوم ISO ایمیج دی هغه ته دا فایل ولېږئ خو سیو از یې کوئ. نو اصلي فایل به هم تاسو سره پروت وي چې هغې نه نارمل انسټالیشن کېږي او دا نوی فایل به هم سره پروت وي چې هغه نه unattended انسټالیشن کېږي. اوس ما سره ځای کم دی زه هم دا ری رایټ کړه معنا څه چې د اصلي ایمیج کې تغییر راوړه یعنې دا فایل چې ما د ISO ایمیج داخل ته نه ور اچولی نو د نارمل انسټالیشن کې د ISO ایمیج نه. اوس چې مې دا فایل ور واچو له ده وروسته به د ISO ایمیج نه unattended انسټالیشن کېږي. نو دغه یوې خبرې ته مو پام وي چې دغه ISO ایمیج اوس لږ چینجز ما راوړو دنه به اوس unattended انسټالیشن کېږي ښه. دا چې کله هر څه تکمیل شو بس ISO بند پاور ISO بند کړه. اوس دا د وینډوز 10 ایمیج دی د دې داخل ته ما کی واچوله او کی ما د ویب سایټ په ترو جوړه کړه هغه کی کې ټول جوابونه دي. اوس که ته ماته USB راکړې دا راته بوټ کړه او زه د ISO ایمیج ستا USB ته ولېږم نو ته چې کله انسټالیشن کې تا ته به unattended انسټالیشن کېږي معنا تا به هېڅ هم نه غواړي صرف F12 توکمه به ورته وهې او بس. نو په دې ویډیو کې مونږه کی جوړه کړه او کی مو د ایمیج داخل ته واچوله بس دې ایمیج باندې اوس USB بوټ کوه او unattended انسټالیشن نه خوندونه اخله. خو دا کی ما اوسه پورې تاسو ته په کوم ویب سایټ جوړه کړه په دغه لومړنۍ ویب سایټ باندې که زه راشم دا بل ویب سایټ وګورم چې اوس خو واپ شوی نه نو دغه ویب سایټ اوس ډاون دی. انشاءالله زه به د وینډوز انسر فایل جنریټر ویب سایټ باندې هم تاسو ته دا کی جوړه کړم. انشاءالله راتلونکي ویډیو کې به زه اوس د همدې چې کوم ما سره ISO ایمیج دی ما unattended چې کوم کی دا انسر کی هغه مې داخل ته اچولې ده د دې نه بس انسټالیشن وکړو چې آیا رښتیا هم unattended انسټالیشن کېږي که نه. یو به دا ویډیو پاتې شي بل به تاسو سره زموږ د وینډوز انسر فایل جنریټر چې کوم ویب سایټ دی ډېر خوندور ویب سایټ دی هغه په ترو به څنګه دا کی جوړو هغه به م انشاءالله راتلونکي کې وکړو.